پر اتک بانی هر کلی وی ما او دوی ما خبر دا کوم چی زو حد دا خبر پا هر میٹن که دا خبر کوم دل تیم کوم چی زمانگا پا زرگون شیدان دی زرگون زخمیان دی زمانگا تاواننم شوی دی مالی تاواننا جانی تاواننا دا هر سر شوی دا طول بخل شو خود ما دا دی قام ملس چی پا کما توگا بانی بیزتی شوی دا د سر چاپریشن په نوم باندې زمونږ د کورونو بې عزتي شوې ده چک پوسټونو کې زمونږ پندرو بیا زمونږ مشران دا کوشش شوي ده دی بېزه دا بالکل ناقابل معافي جرم دی دا مونږ دې ته نه بخو نه دې ته تیار وو او یو تجویز مې دا دی چې څلورم اکتوبر حاجي صاحب یو تجویز ورکړی و چې یو ډېره لویه جلسه به کوو مظاهره به کوو خو مونږ بیا سلا مشوره وکړه چې دا تاریخ له ګوګټ دی زما خپل تجویز دار چې دا که ویشتم ستمبر شي نه له جمعې ورځ دا او مونږ دغه تاریخ مقرر کړو دا به لږ رالنډ شي په دې وخت کې که چېرته نورې راپېښې ستونزې راشي نو بیا به زمونږ دا تاریخ وګدي او مونږ ته به بیا دغه ځای او تجویز دی مهرباني.